अल दोहा इस्लामिक साउंड सिस्टम, राबता नंबर 03005949296। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंते मोहतरमो और इदुन को कतुन को नन 7 जुलाई 2022 ते द मुफ्ती पिदा पंचपिरी मोतजिली सरा जमुंगा द तकरीबन मियाश काफी कबूश वाला چی یو سلسلہ د کلیپونو روانه و د مناظرې په حوالی سره پسې منظر تاسو ته معلوم دی، هغه دا و چې د یو کلیپ کړی و په هغه کې چیلنج ورکړی و چې که دوی سره څه حواله نه وي پیدا کړی زموږ بیا چیلنج زموږ سره د مناظره وکړي کیدی نه. د عذاب قبر په عنوان باندې په دې موضوع چې پنجپیریان منکر دي د عذاب قبر نه، ده ته ما جواب ورکو پکار دا و چې ده زموږ سره رابطه کړې وې او مناظرې جوړه کړې وې. خو بہرحال یو کلپ بل کلپ بیا تقریبا زما دویم یا دریم نمبر کلپ راغی، نو د بیا دویم نمبر کلپ د بیا د مفتی فیضل حسین صاحب سره رابطه وکړله چې مخکې کلپونه مه کوئ مونږ به هم نه کوو مناظره جوړو. د ده طریقه کار دا دی چې مخکې کلپونه منه شي او دې مناظره جوړی نه. دا چې زما څلورم نمبر کلپ راغی د رحمان عبدالرحمان عبید صاحب سره د رابطې کوشش کړی او سره رابطه کړې چې کلپ مه کوئ مناظره جوړو. مناظره خو تا پنځل لس ورځو کې جوړه نه کړه، لس لس منټ مسج کې یقین وکړه د دو منټو خبرې مفتی بدی په 20 منټ کې کوي صرف وخت ضایع کول. دغه مسجونه ما ټول واورېد مفتی فیضل حسین صاحب چې دور سره کړي، یقینا مفتی فیضل حسین صاحب حفظه الله هر ممکن کوشش کړی دی چې مفتی بدا تیار شي، خو مفتی بدا صرف په بوسو کې اوبه بوزي چل ول کوي نه کوي مناظره. نن دا پنځم کلپ زه بیا د ریکارډ کوم، پنځم کلپ د تیر دغه کې د حاصل او خلاصره د داره د چې کوم کلیپ کړی د مخکې کلیپ کې دا کړی و حدیث ویل قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الصدق ینجی والکذب یهلک. د دا ویل قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې الصدق ینجی والکذب یهلک. د باندې موږ پکړلو کو چې دا حدیث نشته دی ذخیره احادیث کې، دا روایت نشته رې کوي در سه بسم الله وکړه پیښه کا. د سره چونکې ونه نو شپاړس منټه څه کم د په دې باندې بحث کړی دی چې ما روایت بلمانه کړی دی، نو دومره بې وقوفه سړی چې هغه روایت بلمانه به دې ته ویلی کېږي. شاید دغه عوام هم د تا په خبره باندې پوه شي. ته ګوره اوس یو سړی وایي چې پیدا او مفتی منیر شاکر سه خپلو کې رونه دي، ګوره دا معنی شو حدیث او بیا دې له خپل الفاظ جوړ چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الفدا والمنیر اخوانی. دې سره قال رسول الله وایي او بیا عربي الفاظ وایي الفداء والمنیر اخواني. اے دې ته به روایت بل معنی ویل کېږي او دا وایي زه په اصول حدیث کې کتاب پڑھاو ما مړه ستا قسم دی ستا تا خو چې خودکشي کړې وې ته خو چړوې نه د شرم د وجې نه ستا غونته کې سړی هم ژوند تېرې دلته او بیا په میډیا راځي. زه خو تا ته بالکل حیران یم او دې پنجپیریانو ته حیران یم، خو پنجپیریانو هم ته رد کړی هلته مو نظر کې په زور وویستلې هغه ځای کې ستا مونږ حیثیت مونږ چې پنجپیریانو په نسبت د یو چپلاسي حیثیت دی هم نشته رې دغه خو بس راشي بیا دغه کې هلته کسان د لاسونو نه نیسي بره چت دغه چې یار بس خدای ته وګورې ما نور معاف کوي نو خو مه راځه غول مه خوره که نه چې بیا درته مونږ دغه کوو هلته ریښه چیلنج ورکړو بیا چېرته مونږ جواب درکوو بیا خوا دیخوا شروع کې یو ته محنت کې بل ته محنت کې هله کور ته در بیا کسان ته چېر د سر رابطې پرون زه مومندو کې ولته موبایل بیخي کار نه کوو او ما ته په واټسپ باندې دومره زیات میسیجونه راشي یقین وکړه چې هغې زما لپاره قتل ممکن نه وي او ما تاله کس درکړی دی چې هغه سره رابطه دو کسانو نمبر مې درکړې مناظره ور سره جوړه کړه. خو بهره ستا دا کوشش وو چې دوی کلیپ ونه کړي نو کلیپ به بهر صورت مونږ کوو. زمونږ تالیسي پالیسي دغه عمارت اسلامي ده چې مذاکرات به هم کوو، جنگ به جاري وي، جنگ به نه وي، جنگ بندي به نه وي، نو موږ هم تا سره به کلیپونه به کوو ته چې چا سره رابطې کې رابطې کوو انشاءالله. بهرحال دا خو د ده دغه کلیپ خلاصه دوی نمبر دی وایي ما ته ستا شاګردان ما سره په رابطه کې دي، هغوی هم اقرار کوي چې مودي صاحب داسې دی او دا دی او کنځلې مړه دروغ مو لعنت الله علی الکاذبین. زما د یو شاګرد ریکارډ وښایي چې تا ته دا خبرې کړې اوس جدا خبره چې تا سره پنجپیری در سره په زور زما شاګرد کې نو خو جدا خبره ده. دویم نمبر دی ما ته وي تا ما ته خپله مدعا پرېښې ما درته کله پرېښې دروغ ولې شرم نه لري. دریم نمبر دی ما ته وایي وای تا په مناظر کې یو حوالم نه ده پیش کړی په انکار د ذبغه نو دا خو ته وایي که نه هلته خو ته یا کون ویړون دی هغه وخت کې به تا ته تیاری کوو کسانو به هغه وخت کې تیارولی ما چېرته ویل میدان جنگ کې اسونه نه سربېږي او مناظره بیا وګوره انشاءالله حوالې به همدې مخې ته راشي او تا ویلو چې بیا به پکې نو چیلنج دې ورکړو نو زه کښېنه موږ سره په دې موضوع کنه انشاءالله بیا به درته وښوي حافظه دې شاید کمزوري ده. څلورم نمبر دی وایي وای ما ته وایي نه دې خپله مدعا په یادېرو سره پیش کړل. ګوره یو څه زما دعوه نه ده
ګوره ما ویلی دی چې زه عذاب قبر منم د عامو امواتو د پاره د کافرانو د پاره د فساقو فجارو د پاره د نیکانو د پاره ثواب منم دغه په تعلق د روح باندې منم هلته په یادې روح باندې زما مناظره هم شوې ده تر ټوله مناظره 4.5 ساعته د بدخیلي والا واو را ته به اورېدلې مې خو صرف د جهالت د وجې نه او صرف د زد د وجې نه لګې بې ما څه ویلې چې تعلق روح د یادې نه زما مراد سره ما پوره تفصیلات کړي دي بهرحال انشاءالله چې ته مونږ سره مخامخ شو بیا به تا سره هم کوو په هغې باندې په بهرحال چې په مونږ الزام مه لګوه زمونږ ته وکیل مه جوړېږي مونږ په خپل خپل وضاحت کولی شو بیا ما ته وویل ستا اقرار موجود دی جشات والا په ذبیقور کې زموږ سره ما را دې بله ورځ جواب کړی په کلب کې بیا بې خبرې مه کوه بس یو خبردار کلب کې کوه ما را دې جواب کړی بار بار څوک جوابونه نه کوي دروغ مه وایي په ما باندې بیا دې وایي ما درته درېیم کلب په اخره کې څلور موضوعات انتخاب کړل ګوره دا دومره قمقل سړی دی د پیدا هغه ورځ شرایط نامه لیکلې ده جاری کړې ده نو د شرایط خو یک طرفه نه وي که نه شرایط خو دا دی چې د فریقینو اتفاق پرې راشي بیا دومره قمقل لی لیکلې د احناف اصول نو دا تا چې څه لیکلې قمقل در احناف اصول نه دي در شوافی اصول دي او احناف ورسره په دغه کې اختلاف لري په بعضي اصولو کې بیا د طبقاتو کوم تقسیم دي کړی دا لږ وایي چې در چا تقسیم دی ته په دې باندې نه پوهېږي او راغلی او ما درته بله ورځ د دې جواب درکړی و چې ګوره د مناظرې دپاره قطعیت ضروري دی که ستا د اصول نه د اصول فقه هغه اصول مراد دي نو دا د مجتهد دپاره دي در مقلد دپاره نه دي دویم نمبر که ستا اغه اصول مرادی کم چې د عقیدې د اثبات لپاره دی نو د عقیدې لپاره قطعیت ضروري بسم الله که ان شاء الله متواتر احادیث سره د قران پایتونو سره د خپل عقیده ثابتو ان شاء الله مغامخ کین خو دغه سم کو چې شرایط بوجې دي تیر کړل مخ کې نماز وال وز په لو دا وک او دا وک ته چې کم شرایط ته تما سره کین زر ته په بنیادی عقایدو کې مخامخ په مخامخ باندې یو عقیده وایم چې په دې طریقې سره شرایط سره ثابت ک ان شاء الله حرکت به ونه کی اوس قمقل سړی یو جاهل مې بل قمقل مې دواړه سيزونه در پکې نشته نه عقل ستره نه علم ستره بیا دې ماته موضوعات کې انتخاب ګوره د موضوعاتو انتخاب سره به روسته ګورو اول نمبر زما اوستا خبر روانه ده د کم کلیپ نه خبره شروع شو کی تا چیلنج ور کړو او چیلنج په دې خبره او چې دیو مونږ ته پنځ پیرانو ته راځي به قبر منکرین وای بیا دې په دې چیلنج ور کړو موضوع انتخاب هم تا کړو چیلنج دیم پاږی ور کړو یا خو چیلنج واپس واخل میډیا ته مخامخ بل موضوع انتخاب بو کو ان شاء الله کاغه نشي غزدې بیا موږ نه دجل نه کار ما خلا بخیر ځان نه کمقل جوړ کړی دی لګی بیا دې ماتوی چې تا ته اخري تاریخ 7 تاریخ دی انتظار کوم دا 7 تاریخ دی نن تا ته ما په دې وخت کې تقریبا چې د خوبې تیاری بیا به ورکې تقریبا په دې وخت کې 5:45 دي ما ته تکلیف ریکارډ کو ان شاء الله به ګوره بهرحال زما خبرې خلاصو حاصل بیا دارې دا ټولو کې بولو مفتي پیدا صاحب تا چیلنج ورکړو په دې خبره چې دیو په موږ دروغ تل چې تاسو د زبې خبر نه منکري او زمونږ بیا دی ته ځل چیلنج دی چې بیا را سره کینی خبره دی وږي کیسه حوالی پیدا کړی وي ما ته جواب درکړو مسلسل لګی ام دا سوم کلیپ دی ما ته سو کسانو سنجیده خلکو را بیته وکړ بس دل نور جواب مور کو دنه خلار کینا بس بغه سړی رحم وکي خو قم قلم دی بل جاهل ام دی بل غ حالت ته وګوره نو بهر حال زه ته جواب درکو ما غوې ته ول ان شاء الله کور پوری بس غلوم د غسی نه پریګه دم نو جواب درته درکو ان شاء الله العزیز خو بکواس مکو په مین خبره باندې راشه ما درته دوه ملګرو نمبر در کړی دی رابطه ور سره وکا کته نه کې هغه بدر سره رابطه وکي تا مخ کې کلیپ کې نمبر پرې خره جزاک الله خیر ان شاء الله ملګری بدر سره رابطه وکي خدا با سونه او شرایط دغه سي پرې د موضوع انتخاب تکړه صرف او صرف تاریخ ټیم زه دی درې سيزونو باندې سوچو کسان مې مناظره کې په دې سلور خبرو باندې شرایط صرف کې د غتا سره په واتس اپ هم کې دي چې مخامخ کې نه هغه سره هم کې 15 منټو خبره د زیاتې نه ده ان شاء الله ولز مناظره بو کو نور زیاتې خبرې پرې چې بیا دې رو پولا پولا ان شاء الله تاسو سره موعده ده چې عذاب القبر په دغه موضوع وسو شي چې بجبران د زبې خبر نه منکر دي ان شاء الله په غیب در سره مخ کې بيزو موضوع تا انتخاب کړی دي چیلنج دی پور کړی موږ درته جواب درکړی اوس تخته تیمه هغه د عوامو په نسبت باندې مجرمې د الله په نسبت مجرمې که تر دغې نه وستختې الله دې موږ ټول د پنجپریانو د ګمراهۍ نه د هغوی د غلط عقایدو نه وساتي او د هغوی د وسوسو نه جزاکم الله خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ الدوحة اسلامک ساؤنڈ سسٹم ہر قسم کی اسلامی محافل مجالس جلسوں اور کانفرنس کے لیے اعلیٰ ساؤنڈ سسٹم فراہم کرنے کا معیاری سینٹر جدید DSLR اور ڈرون کیمرہ سے ویڈیو ریکارڈنگ کی سہولت موجود ہے الدوحة اسلامک ساؤنڈ سسٹم رابطہ نمبر 03005949296